बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुलगुर खर अगलास्त जावा एडवांस एक्सेप्शन हैंडलिंग सीरीज दे او په دې ویډیو کې موږ تاسو په میثड اووررایډینګ رولز باندې کار کوو ملګرو میثड اووررایډینګ رولز الریډي موږ ډیسکس کړی دي خو هغه موږ په انهریټنس کې ور باندې کار کړی دی چې یو موږ سره میثड اوورلوډینګ دی او یو میثड اووررایډینګ دی چې پولیمورفیزم هم پغې کې راتللی شي نو ملګرو میثड اووررایډینګ رولز نن موږ تاسو په ایکسپشن هینډلینګ کې وایو چې یاره د میثड اووررایډینګ یا کله چې مثلا دوه میثد سي موږ سره د هغې رولز شي سیم نیم په فادر اینډ چایلډ کلاس کې نو ملګرو دلته کې تاسو ګورئ ما سټیټمنټ لیکلی دی چې in method overriding concept there are two methods with same name usually called overridden method यानी parent class method and overriding method यानी class child class method نو ملګرو دې مطلب دا دی چې موږ څه ته ضرورت لرو inheritance ته parent او child concept ته ضرورت لرو نو راځم زه څه کار کوم راځم اکلیپس ته او په اکلیپس کې دا کانسپټ زه پیله کلیر کوم او بیا هغې نه پس زم په رول باندې خبره کوم زه بل ته راشم څه به وکړم یو نیو کلاس به واخلم صحیح ده که نه یو نیو کلاس او کلاس نوم به کښېنم فار ایگزامپل ټیسټ 3 مې کېښوده ځکه ما سره ټیسټ 1 ټیسټ 2 شته دی نو زه به دا څه وکړم پبلیک سټیټک وایډ مین به پکې واخلم د تاسو ګورئ ملګرو ما خپل کلاس واخیسته او هغې نه پس راځم بره دیز کې زه یو کلاس اخلم فار ایگزامپل ما ته واخیسته چې کلاس پارنټ مې واخیسته دا ما سره یو پارنټ کلاس دی سوري دا ما سره پارنټ کلاس دی او همدغسې لاندې زه راغلم کلاس چایلډ مې واخیسته او دا ما سره چې دی چایلډ کلاس دی دا خو دا چایلډ کلاس چې دا ما ته ایکسټینډ کوي ایکسټینس parent یعنی parent ماته extend کوي نو دا دواړو اوس د دې څه جوړ شو د دې اوس ما سره ریلیشنشپ جوړ شو یعنی parent child چې کوم inheritance relation دی ما سره جوړ شو نو ګور دیز کې زرا زم د child class چې کوم object دی هغه جوړوم is equal to new object new child به زه واخلم قوس واس بند مې کړم او دیز کې ما سیمی کولن ورکړم دا ما جوړ کړم اوس که زه چېرته فار ایگزامپل په پارنټ کلاس کې ما سره یو میث دی فار ایگزامپل پبلیک وایډ مې واخیسته پبلیک وایډ زه به یو میثد واخلم فار ایگزامپل میثد 1 مې واخیسته کلیر ده دیز کې به زه څه وکړم دا میثد مې واخیسته دیز کې به هم زه راشم څه به وکړم دیز کې به زه پبلیک وایډ میثد 1 همغه میثد 1 ما دیز کې هم واخیسته نو که اوس فار ایگزامپل په دې میثد کې څه شوي هغه به نارمل دی دا تر اوسه پورې ما ایکسپشن کوم کانسپټ پکې نه دی راوستی خو زه که چېرته راشم فار ایگزامپل ته ورته وایم چې سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن دې ته به زه ووایم چې فار ایگزامپل پرنټلن زه به یو ریوایز وکړم زه به ورته وایم چې میثد فرام میثد 1 فرام لایک parent class دلته به زه واخلم څه شی همدغه میثد به راواخلم یا همدغه مسج به راواخلم دیز کې به زه واخلم پیسټ به کړم میثد 1 فرام چایلډ کلاس نو ملګرو تاسو دا وګورئ دې مطلب دا دی چې اوس که زه چېرته فار ایگزامپل دیز کې راځم میثد 1 کال کوم نو که تاسو خیال شي فار ایگزامپل دا ما سره میثد 1 دی دا ما سره میثد 2 دی صحیح دی که نه داسې مې واخیسته فی الحال ما سره اوور رایډینګ کانسپټ نشته نو object ډاټ میثد 2 ما کال کړه نو میثد 2 چې زه کله کال کړم دا تاسو ګورئ ملګرو تاسو ته به چی आउटपुट به تاسو سره شي आउटपुट به تاسو سره چې میثد 1 فرام چایلډ کلاس دې مطلب دا دی چې ما ته څه کېږي دغه میسج رن کېږي زه به دا میثد 2 کوم سمپل دی چې به کلیر شي دا ګورئ رن کوم دا نو میثد 2 فرام چایلډ کلاس که زه صرف دغلته دغه میثد نمبر نوم چینجوم میثد 1 اخلم نو بیا ماته دا میثد رن کوي دا میثد مطلب اکسس کېږي یا ایگزیکیوټ کېږي ځکه دا دی چایلډ دا چایلډ چې دی دا د پیرنټ چایلډ دی نو زه دغه ډیټا کولی شم د دې د آبجکټ په تھرو باندې ګورئ میثد 1 فرام پیرنټ کلاس زه دا اکسس کوم نو دا زموږ زوړ سبق دی ډېر که زه چېرته راشم فار ایگزامپل ته وایم چې دا اوس میثد میثد اووررایډینګ دی او دلته به زه ورته وایم چې میثد 1 فرام چایلډ نو اوس ګورئ ملګرو ما میثد 1 اخیستی دی لکه څنګه چې مخکې ما ته د پیرنټ راوړه اوس به ما ته د چایلډ راوړي ځکه چې دا څه کار کوي دغه میثد راځي ځکه دا دواړه میثد نومونه یو شی دي دا اټومیټیکلی دغه میثد تا ته څه شی کوي اووررایډ کوي نو دا overriding method د دې میثد نوم دی overriding صحیح دی که نه overriding method دی دا او په کنسپټ کې یعنی په method overriding کنسپټ کې دغه میثد ته څه وایي overridden څه شی وایي میثد ورته وایي یعنی دا override کېږي د دې په واسطه باندې دا یو سپیشل نومونه دي تاسو ورته استعمالولی شئ ملګرو تر اوسه پورې موږ د ایکسپشن کنسپټ دیز کې نه دی راوړی نو زه راځم چې تدیز ده او دیز کې زه ورته وایم چې اول تاسو ګورئ if the overridden method څه شی مې ویلې دا یو
دا ګوره دا method of the if the overridden method نو دې مطلب دا دی چې یعنی parent class method does not throw any exception but whenever the child class method یعنی override the parent class method it can only throw unchecked exception if you throw a checked exception it is an error مګر د دې په اړه کې زه لازم پریکټیکل کار کوم دی وایي چې څنګه چل دی دی وایي چې کچې ته دغه ما سره کوم میتد کوم ایکسپشن دی کې ترو کېږي نه یعنی دا میتد کوم ایکسپشن نه ترو کوي دا کوم پیرنټ چې دی خو چایلډ چې دی دا تا ته ترو کوي دا یوازې په یوازې تا ته unchecked exception throw کولای شي checked exception نه throw کولای شي که چېرته checked exception throw که نو بیا this is an error مګر checked او unchecked exceptions په باره کې ما مکمله ویډیوز کړي دي مخکې لاړ شئ مخکې ویډیوز وګورئ که چېرته د checked او unchecked exception په باره کې نه پوهېږئ سمه ده ملګرو نو همدغسې که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه یو سبسکرایب کړی نو زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړه ظریف بهادري په نوم باندې دی او خپل ملګرو سره شیر کړئ دا ویډیوز حتما تر څو ټول افغانانو چې کول دي نه مکمله ګټه واخلي ملګرو نو راځو چېرته راځم دلته ګورم چې څنګه مثلا check یا unchecked exception شي ته وایي ما مخکې ویلې که چیرې parent class method کوم exception تا ته نه ترو کوي خو بیا په داسې حالت کې د child class method یوازې په یوازې unchecked exception ترو کولی شي checked exception نشي ترو کولی دا خبره ما هلته په هغه کې هم کړې ده انګلیش کې صحیح ده نو زه راځم دلته ورته وایم ګورئ ښه ملګرو فار ایگزامپل که زه دلته وایم چې throws څه وکړم ماته arithmetic exception نو دا ګوره دا یو پرابلم نه دی صحیح ده دا میسج به زه کنټرول ایکس کوم برابر دلته واچوم تر څو دا مکس نشي تاسو نه صحیح ده ښه نو دا اوس وګورئ ملګرو دا پرابلم نه دی دا پرابلم نه دی دا پروګرام به ستا رن کېږي دا رن کا سمپلی دا به ورته وایي چې میتھډ 1 فرام چایلډ کلاس یعنی مطلب دا دی چې ما دا میتھډ اکسس کړم دس از ناٹ ا پرابلم اوس که چېرته فار ایگزامپل که چیرې فار ایگزامپل دلته کې تا سره یو ایکسپشن رایز کېږي فار ایگزامپل سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن او هغې نه پس به زه راشم دلته به څه ورته وایم چې 10 ډیوایډ بای 0 نو دس از انچیکډ ایکسپشن یا ارتھمیټک ایکسپشن دی صحیح دی او دې ایکسپشن ما ترو که دا یو ایرر نه دی هغې نه پس بیا دلته ګوره تر اوسه ما هینډل کړی نه دی صرف میتھډ 1 چې دی هغه پاس کړی دی هغه ډیلیګیټ کړی دی نو هینډلینګ دپاره بیا ته څوک به هینډل کوي دا به دې کې فار ایگزامپل دا کلاس به بیا هینډل کوي آی مین دا میتھډ به بیا هینډل کوي دغه آبجیکټ دا ګورئ دا آبجیکټ به بیا دا هینډل کوي فار ایگزامپل ټری او پاسواز انټر او دلته کې میچ کیچ بلاک به زه واخلم او کیچ بلاک کې به ورته وایم چې ارتھمیټک ایکسپشن تا ته راځي صحیح دی arithmetic e او هغه ماته هینډل کا نو موږ دا ما سره هینډل شو نو زه دا رن کوم نو ستا پروګرام به څه شي کېږي نارملی ټرمینیټ کېږي صحیح دی ملګرو هغې نه پس که ستا فار ایگزامپل ته کې سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ النی نو دلته تاسو وګورئ ملګرو زه به ورته وایم چې end of the program end of یا rest of the program ما ورته ویلې rest of the program نو دې مطلب دا دی چې یعنې ستا د پروګرام نوره حصه صحیح ده نو دا اوس وګورئ ملګرو زما پروګرام نارملی ټرمینیټ شو خو که چیرې دغه ما سره څه شی وي انچیکډ ایکسپشن وي ملګرو که تاسو انچیکډ ایکسپشن هم دلته تاسو دا هینډل نه کړه نو بیا ستا پروګرام اپ نارمل ټرمینیټ کېږي ګورئ میتھډ 1 فرام کلاس صحیح دی که نه ملګرو دا وایي چې ارتھمیټک ایکسپشن چې دی ما ته څه وکړه دا ما ته ته هینډل کا نو زه به سمپلی راشم دلته به دا هینډل کړم اوس به زما پروګرام نارملی ټرمینیټ کېږي نو ملګرو تاسو دلته وګورئ دا ما سره انچیکډ ایکسپشن دی خو که چیرې احیانا فرض مثال دا یو انچیکډ ایکسپشن ما ته نه ترو کوي دا ما څه کړه دا ما واخیسته څه مې کړه دا ما کومنټ کړه او دې ځای نه زه راځم ورته وایم چې تروز څه شی ټریډ ډاټ سلیپ یعنې انټرپټډ ایکسپشن انټرپټډ ایکسپشن چې دی دا ما سره یو څه شی دی checked exception دی دا ما سره یو checked exception چې کمپایلر د کمپایلیشن په وخت کې دا تا ته هینډل کوي نو په داسې حالت کې دا ګورئ ملګرو مکمل سور لاین ته لاندې راغی دې مطلب دا دی چې this is an error اوس ملګرو که زه دا رن کوم دا ماته بیخي میسج نه راکوي چې یاره دا کوم ایکسپشن دی دلته تاسو وګورئ ملګرو دا څه چې error unresolved compilation problem so this is an error you are not allowed to throw like from the child class you cannot throw د چایلډ کلاس نه ته نشي کولی چې یو چیکډ ایکسپشن ترو کړي صحیح دی ملګرو که ایون فار ایگزامپل دلته که زه راشم دې ځای کې دا ورته وایم چې دا ما سره څه شی دی دا ما سره انټرپټډ ایکسپشن دی نو دا خو ته هلته سالو کړه که زه دا پروګرام رن کوم ملګرو دلته وګورئ دا ګوره دا بیخي مني نه دا شی رن کړه نو دا وګورئ په دې شکل باندې نو که تاسو دلته راشئ سلایډس کې وګورئ همدا خبره ما کړې ده چې اف د overridden method چې ته وایي
parent class method does not throw any exception دا دلته اوس وګورئ د دې کوم exception نه throw کوي دا خالی دی خو که چېرته child دی بیا throw کوي بیا څه وایي درته does not throw any exception but whenever the child class method override the parent class method, it can only throw unchecked exception. If you throw checked exception, it is an error. So you're not allowed to throw checked exception. Clear them, Mangro? Razu Duyam. Duyam Mungsar Sheve. If the parent class method yani throws any exception, us razu parent mane khabara kau. The child method can either throw the same exception or do not throw any exception. इदी मतलब दाश कचेरी मुसर the father यानी the parent class سشة method دا method one خدوارو كده सही ده دي تب overriding واي सही ده كنا كذا تشيري راشم داوي كچيري فرض مثال دا ګورې زه به دا کلین کما صحیح ده که چیرې دا ما کلین که دا ما په دې شکل واخیسته دلته اوس دواړه ما سره نارمل میتھډز دي صحیح ده شی پکې نشته دی اوس دا وایي که چیرې دغه پیرنټ کلاس میتھډ یا اوورریډن چې کوم میتھډ دی دا موږ ته یو ایکسپشن څه شی کوي تھرو کوي نو بیا په داسې حالت کې مخکې چې دی نه تھرو کوو اوس که چیرې فار ایگزامپل دا ما ته تھرو کوي تھروز یو ایکسپشن فار ایگزامپل دا ما ته تھرو کوي thread dot sleep یعنی entrapped exception ما ته تھرو کوي دا ایکسپشن دی تھرو کړ نو دا هر ایکسپشن تھرو کولای شي خو په داسې حالت کې بیا چایلډ کلاس فقط و فقط کولای شي چې عمدغه ایکسپشن تھرو کی بل ایکسپشن اوس دا نشي تھرو کولای او یا به هیڅ شی نه تھرو کوي یا به ورته وایي چې تھروز څه شی انټراپټډ ایکسپشن ورته وایي او یا به دا خالی پرېږدي دې کې دا دوه اپشن دي یا به دا داسې په دې شکل خالی رواني یعنی په دې مطلب دا دی که چېرته دا خالی واخیستو دې مطلب دا چې په دې کې کوم ایرر نشته دی په دې کې کوم ایکسپشن رایز کېږي نه صرف په پیرنټ کلاس کې ایکسپشن رایز کېږي نو ملګرو زه به راشم دلته کې thread dot sleep واخلم فار ایگزامپل ما thread dot sleep واخیسته thread dot sleep no not hold lock dot sleep مې واخیسته هلته مې ورته چې 3 second نو 300 یا 3000 second ملي seconds مې واخیسته صحیح ده ملګرو نو په دې شکل باندې دا ما سره اوس انټراپټډ ایکسپشن دی تھرو کړه اوس که زه دا راځم رن کوم دا تاسو ګورئ ملګرو اول خو به زه دلته راشم دا انټراپټډ ایکسپشن دی ای دی کوم ځای نه روان دی دې ځای نه روان دی ماته دلته دا ایرر وستلو ورکوي دې نه مخکې باید تاسو هغه ویډیو کتلی وي زه به دا ختم کړم ملګرو نو دې مطلب دا دی چې دلته به اوس څه کار کوم زه که دا رن کوم دا تاسو ګورئ ملګرو method 1 from class child class او rest of the program نو دې مطلب دا چې مکمل دغه میتھډ چې دا په دې په واسطه باندې چې شو دا دې په واسطه باندې ماته override شو یعنی دا دې مطلب دا دی چې دغه 3 seconds تا override ک override نه مطلب دا دی دا موږ په inheritance concept کې ویلي چې دا تا خنثا ک دغه ټول کوډ کته غواړي چې دا د کارو کې فار ایگزامپل دا کوډ امپلیمنٹ کې بیا ته مجبور یې چې دلته به هم دغه کوډ په دې کې هم لیکي ترڅو دغه افیکټ شي صحیح ده کنه نو زه بلته thread واخلم thread ضرور نه چې دلته واخلې کچې ته تاسو ضرورت ته اخیستلای شي سلیپ می واخسته هغه نه پس بزوته یم چې 300 صرف او صرف یوازې عمدغه ایکسپشن اوس دا پاس کولای شي ځکه اې دی پیرنټ چې ده یوازې انټراپټډ ایکسپشن لري صحیح ده نو زه ورته یم چې throws interrupted exception صحیح ده ملګرو دا ګوره دا پرابلم حل شو هغه نه پس بزراشم دیز کې ورته یم چې اوس ماته دا ټری واخلا ټری او قوسواز او دیز کې ورته یم چې دا انټراپټډ ایکسپشن ده دا اوس ګوره ملګرو کیچ او هغه نه پس بزرته یم چې انټراپټډ ایکسپشن او ای دا ګوره ملګرو زه دا اوس رن کوم دا به افیکټډ کېږي صحیح ده دا ګوره میتھډ 1 فور 3 سیکنډ په پس تاسو ته شي ریسټ اف د پروګرام رن کېږي نو دې مطلب دا دی ملګرو چې دلته څه وشو دیږي کې دغه کوډ راوخسته مکمل دغه کوډ یې خنثا کړته نو سره ستا مرزي خو که چیرې فار ایگزامپل اوس ګورې د دې فادر چې دی د دې فادر کې انټراپټډ ایکسپشن دی نو په داسې حالت کې ته نشي کولی چې دلته فار ایگزامپل یو بل ایکسپشن راولي فار ایگزامپل یو بل ایکسپشن فار ایگزامپل فایل انپوټ سټریم مې واخیسته انپوټ سټریم کم اون فایل انپوټ فایل input stream file میں واخسته is equal to new file input stream او دلته ما واخسته خان اوس ګورئ ملګرو ما مخکې تاسو ته ویلي چې په داسې حالت کې ته نشي کولی چې دلته مثلا file input stream ور پاس کړي صحیح ده کنه یا file not found یا file input file not found ایوت صحیح ده
صحیح ده نو فایل ناٹ فاوند ته نشي کولای چې اوس پاس کې ځکه نشي کولای پاس کې according to rule 2 دا ګوري if the parent class method throws any exception then child method can either throw the same exception or do not throw any exception دې مطلب دا دی کچېر parent class ته تاته هر هغه exception تاته throw ک نو child class کې چې کوم method دی هغه صرف او صرف کولای شي چې اومغه exception throw کې بل exception not allowed دوه rules صحیح دی ملګرو دا ما سره دا دوه rules clear شو راځو په دریم څه دی دریم موږ سره دی چې if the parent class method throws a parent exception یعنی exception class in the child class method throws a child exception arithmetic exception it is valid دې مطلب دا دی ګورئ ملګرو for example زه به دا کلین کما زه به راشم سمپل اولینی حالت ته لاړ شم صحیح دی د اولنی حالت ته راغلم یعنی ما سره کوم exception نشته دی په پروګرام کې زه به دې نه هم دا کلین کما دا دریم سټیټمنټ دی select all control shift f په پرس کوم دا ټول نوٹ به منظم شي ټول کوډ به منظم شي نو دا ما سره فلحال څه نشته دی کلیر دی نو زه راځم کچېرې دا وایي نو parent class باید parent exception ته څه شي کې throw کی او child class باید child class ته throw کی child exceptions ته throw کی اوس parent exception او child exception چې دی ملګرو دې مبارک کې ما مکمل خبره کړې ده په اول دویم دریم ویډیوز د exception سیریز کې وګورئ کې ما مکمل ویلې دي چې parent class ما سره د ټولو parent class چې دی هغه exception class دی نو زه بل تر راشم ورته چې throws او زه بل ته exception class مې واخیسته یعنی ما ته exception throws کوي صحیح دی او دیز کې کزه چې ته for example method 1 چې کوم overriding method دی کچې ته دا for example څه کار کوي دلته کې ما ته څه شی وایي او ته وایم چې throws څه شی arithmetic exception ما ته throw کوي نو this is valid دا کېدای شي چې مثلا اوس د ګوردارم کوم دا هیڅ پرابلم نشته دی method 1 from child class rest of the program اوس کچې ته تاسو سره په دې میتھډ کې څه شی وي په دې میتھډ کې کچې ته تاسو سره مثلا exception rise کی نو هغه به ته هندل کوي هغه به ته رستنه کار دی مثلا ما سره ته کې یو arithmetic system.out.println او دلته کې ما څه وکړ println ته مرته چې 10 divide by 0 دا یو exception rise شو اوس هغه دویم سټیج دی چې دا باید هندل کی څوک به هندلې چې کوم ځکه دا کول شوی دی ځکه دی ډیلیګیټ کړي ریسپانسیبিলিټي وانخستله نو هغه بیا څوک هندل کی دې ځکه به دا هندل کی ټری او قوسواس او دلته ورته چې کیچ او دلته ورته چې فور ایگزامپل ما ته څوک ما ته arithmetic exception handle کا صحیح شو دا واخله دا هندل شو زه دا رن کوم ملګرو دا تاسو وګورئ دا رن شو کته میسج ورکړي چې پوه شي ولا اختیام exception handle شوی دی دلته کې میسج ته ورکړه میسج به تاسو وایي چې AR arithmetic exception handle یو څه مې اوسې زو تواخسته دا تاسو وګورئ ملګرو دا تاسو وایي چې method 1 exception rise شو handle شو او rest of the programs تا program صحیح روان دی کچیر دا نه handle کوي نو به دې مطلب دا دی چې تا خو program نه صحیح روان دی خو handle شوی نه دی بیا this is an error not error یعنی handle شوی نه دی دا باید handle کوي نو ملګرو دا ما سره په دې شکل باندې و دا وګورئ اوس څلورم چې دی په دې ورسره کنه ملګرو زه یو ځل بیا ته وایم چې if the parent class method throw the parent exception نو یعنی exception class د ټولو top class چې دی نو child class چې دی هغه فقط کولای شي چې بیا children تا څه شي کې یعنی child exceptions تا throw کی صحیح دی نشي کولای چې مثلا دا د most parent مثلا throw کوي خو د دې reverse چې دی هغه بیا invalid دی دا ګور د اخري چې دی د دریم statement invalid دی صحیح دی reverse دی یعنی دا بیا موږ سره invalid دی دې مطلب دا دی if the parent method throws a child exception یعنی arithmetic exception and the child class method throws a parent exception yani exception no this is invalid and this is an error it is not solvable in that نشي کولای چې دا solve کی ملګرو خبر دادا چې یوازې arithmetic exception child exception نه ده موږ سره نور ډیر زیات دغه دي exceptions دي چې هغه موږ سره child او hierarchy وګورئ تاسو hierarchy کې ما دا ټول ویل دي چې کوم parent ده او کوم child exception ده ملګرو کدا وای دا څلورم پوینټ وای کچې ته دغه ځری words کوم for example دا ګورئ مثلا دلته کې کزو واخلم arithmetic exception مې واخسته او دې ځکه زه راغلم زه څه شی واخلم exception یعنی چې د ټولو parent class ده دا مې واخسته exception نو دا مې واخسته نو this is now an error دا وګورئ دلته تاسو ته مستقیمه وای چې remove exception from method 1 because this is like exception is not compatible with throws clause in the parent method یعنی په دې کې ته نشي کولای چې مثلا څه وکړي exception واخلي دا باید ته parent کې واخستې دې کې به واخلي په child class کې ته نشي اخیستی ځکه دا موږ سره څه شی دی method overriding concept دی نو موږ دا څلور دی دا که زه رن کوم نو دا وایي چې this is an error we cannot resolve it unresolvable compilation صحیح ده کنه دا error ده you are not
able to solve this problem. نو ملګرو چې کله تاسو exception handling کې کار کوئ او تاسو مثلا parent child class تاسو سره concept راځي نو هغه کې تاسو سره بیا overriding concept راځي. this is called actually advanced level project level تاسو ورته ویل شي. په projects کې اکثرا دا تاسو مخامخ کېږئ کچې ته مثلا آینده کې تاسو projects باندې کار کوئ صحیح ده کنه. نو بیا تاسو باید دغه نقطې ذهن کې وساتئ ترڅو پورې تاسو خپل پروګرام کې کنفیوز نشئ او خپل پروګرام کې مثلا تاسو کامیاب اوسئ. نو دغه څلور ټکو ته حتما خیال ساتئ دغه څلور ټکو باندې صحیح نه ملګرو. نو پریکټس وکړئ ملګرو ویډیوز حتما شیر کړئ خپل ملګرو سره او زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان.